صفای صاحب څنګه یې وروره په څه باندې بوخت یې وروره ډېر مصروف ښکاري نن د بانکي ادایانو د ډیجیټل کولو سیستم د پوسټرونو په ډیزاین باندې بوخت یم د بانکي ادایانو ډیجیټل کولو او الحمدلله زمونږ هیواد د بنسټیزو پرمختګونو پر لور روان دی چې یو له دې څخه زمونږ د بانکي سیستم ډیجیټل کولو ده ولا زړه راښکونکې موضوع ده که په دې اړه لږ معلومات راکړې لومړی باید مونږ یو بانکي حساب جوړ کړو چې د هغې لارې مونږ کولی شو د پی کارډ چې په ټولو دولتي او خصوصي بانکونو کې د لاسرسي وړ دی ترلاسه کړو چې مونږ د ادایانو د ملي سویچ سره نښلوي او له دې لارې مونږ کولی شو ډېری خدماتو ته لاسرسی ولرو د بیلګې په توګه له یو شخص څخه بل شخص ته د پیسو لیږدونه په بازار کې پیرېدنه د موبایل کریډیټ کارډ پیرېدنه د مالیاتو ادایینه او همداسې نور خدمتونه دا خو ډېر یو نیک اقدام دی له دې څخه معلومیږي چې موږ د یو ډیجیټلي افغانستان په لور ګامونه اخلو هو همداسې ده په نننۍ نړۍ کې باید د عصري ټکنالوژۍ د ګټو څخه برخمن شو ځکه چې هم د وخت ضایع کېدو مخنیوی کوي او هم د فزیکي پیسو د لیږد خطرونه راکموي او له بل پلوه د پیسو له ژر زړېدو څخه هم مخنیوی کوي بریالی اوسې وروره کار مو عالي دی وبخښئ چې ستاسو مزاحم شوم هیله کوم